بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږه د روټ سیستم او د شوټ سیستم ټاپک مکمل کړ کنه چې په پلانټ کې مین دوه سیستم دي، روټ سیستم او شوټ سیستم. دا دوه سیستم مونږ کمپلیټ کړل. نن ټاپک دی ټرانسپورټ ان پلانټ، یعنی په پلانټ کې ټرانسپورټ څنګه کیږي. اوس ټرانسپورټ څه ته وایي؟ د موومنٹ آف مټیریلز فرام ون پلیس ټو انادر. چې کله یو سیز د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي، موومنټ کوي، نو دې ته موږ څه وایو؟ ټرانسپورټ. لکه ګوره ډیلی لایف کې موږ ټرانسپورټ د څه په ذریعه کوو؟ که موږ په خپله د یو ځای نه بل ځای ته ځو یا سامان د یو ځای نه بل ځای ته وړو، ٹھیک شو، نو موږ څه یوز کوو ټرانسپورټ دپاره؟ یا به سایکل یوز کوو، یا به بایک یوز کوو، یا کار، بس وغیره. دا موږ ټرانسپورټ دپاره استعمالو که نه. هم دغه شان په پلانټ کې دا زایلم او پلویم دا د ټرانسپورټ دپاره استعمالیږي. یعنی په پلانټ کې مټیریلز د یو ځای نه بل ځای ته وړل د چا کار دی؟ د زایلم او د پلویم. ٹھیک شو. دا اوس دا زایلم او پلویم څه دي؟ نیټورک آف ټیوبز. په پلانټ کې د ټیوبز داسې نري نري پیپونه دي، د دې یو نیټورک دی. بلا شي پیپونه الله پاک په دې پلانټ کې پیدا کړي دي، او د هغې پیپونو په ذریعه خوراک، اوبه وغیره د پلانټ یو ځای نه بل ځای ته ټرانسپورټ کیږي، موومنټ کوي، حرکت کوي. تر دې ځای پورې پوه شوې؟ اوس زایلم او پلویم ایکسپلین کو. زایلم څه څیز دی؟ زایلم ټرانسپورټ واټر اینڈ منرلز فرام روټس ټو لیوز تھرو دی سٹیم. د زایلم کار څه دی؟ زایلم د جړو نه، مطلب د سایل نه، د خاورې نه د جړو په ذریعه د واټر او منرل هغه جذب کی، ابزارب کی، او د سټیم په ذریعه، د تنې په ذریعه یې پاڼې ته ووسي. لکه ګوره تاسو د سټرکچر ته وګورئ، دا روټس دي. روټس څه وکړي؟ د دې سایل نه، د دې ځمکې نه واټرز او منرلز راوالي او داسې کیری کوي د ټیوب کې. ټیک شو. سټیم ته لړ شي، د سټیم نه بیا لیوز ته، پاڼې ته لړ شي. دا وګوره واټر او منرلز دلته راورسېدل که نه. نو زایلم کاردار دي ته موږ دا لیکلی زایلم. زایلم څه کوي؟ د روټس په ذریعه د ځمکې نه واټر او منرل ابزارب کړي او پاڼې ته یې راوړي. پوه شوې پې؟ اوس زایلم سره بل پوینټ پکې ډیډ ټیشو. دا یو مړ ټیشو دی، یعنی زایلم مړ دی، بس ډیډ دی، دا ژوندی نه دی. ټیک شو. دا یو ډیډ ټیشو دی. رنګز فارمیشن ان ټری ټرنک. که تاسو خیال کړئ چې کله دا لرګي په اره باندې داسې کټ شي، غټ لرګي، هغې کې تاسو هغه رنګان لیدلي، داسې رنګونه غونته پکې که نه، دا د زایلم جوړ کړي. دا چا جوړ کړي؟ زایلم. هر کال په هغې باندې زایلم، نوې زایلم جوړېږي په تنې باندې، نو دغه شان د رنګونو هغه شکل جوړېږي. ٹھیک شو. آخري پوینټ پکې دا دی چې پام ووډ، دا لرګي چې کوم دی دا اصل کې د څه نه جوړ دی؟ د زایلم نه. دا د زایلم ټیشوز نه جوړ دی، زایلم دی دا لرګي. تر دې ځای پورې پوه شوې؟ بل دی پلویم. د پلویم کار سره ټرانسپورټ فوډ فرام لیوز ټو آل پارټس آف د پلانټ. د زایلم کار دا دی چې دا د پاڼه کې چې کوم خوراک تیار شي، د پاڼې نه د بوټي مختلف حصو ته هغه خوراک وړل د چا کار دی؟ د پلویم. ٹھیک شو. پلویم په پاڼه کې چې کله خوراک تیار شي او خوراک راواخلي او د پلانټ مختلف حصو ته وړل، هغه د پلویم کار دی. لکه دلته دا د موږ پلویم جوړ کړی دی. دلته پوټ تیار شو په پاڼه کې، ډایرکشن تر ایرو ډایرکشن ته وګورئ. په زایلم کې بر او داسې ډې ډایرکشن کې دی په دې، او دلته لیپ ته تللی دی، دلته د لیپ نه تللی دی. ٹھیک شو. دلته د ایرو ډایرکشن لیپ طرف ته، او دلته لیپ نه آوټ سایډ طرف ته دی. نو چې کوم خوراک تیار شي د لیپ نه، هغه د پلانټ مختلف حصو ته وړل، هغه د چا کار دی؟ تر دې ځای پورې پوه شوې؟ ښه. آخري ټاپک دی ټرانسپیریشن. ټرانسپیریشن څه ته وایي؟ د لاس آف واټر فرام د لیپ تھرو سټومیټا. چې کله د پاڼې نه د سټومیټا په ذریعه واټر ویپرز وځي یا واټر ته ایواپوریټ کیږي، دې پروسس ته وایي ټرانسپیریشن یا ټرانسپایریشن. ټیک شو. چې کله د لیپ نه، د پاڼې نه د سټومیټا په ذریعه واټر ویپرز، واټر مالیکولز بهر وځي، نو دې ته وایي ټرانسپایریشن. صحیح ورته؟ ټرانسپایریشن. دا کله کیږي چې کله په پاڼه باندې سن لایټ د نور رڼا پرېوځي، نو د پاڼې نه واټر مالیکول بهر وځي. دا ګور موږ ته لیکلي، دا واټر ویپرز دي. دا بلو چې کوم سرکلز دي، ډاټس دي، دا څه دي؟ واټر ویپرز دي، یا د واټر ذرات دي، یا د واټر مالیکولز دي. ٹھیک شو. نو دې پروسس ته وایي ټرانسپیریشن، ټرانسپایریشن. اوس ټرانسپایریشن پل څه ته وایي؟ ټرانسپیریشن پل، the pores which draws water up the plant.
هغه پورس هغه قوت چې هغه په پاڼه کې په پلانټ کې اوبه په بره باندې وړي په بره باندې بوځي دې پورس ته څه وایي ټرانسپیریشن پل. لکه موږ دروازه کولاو که نه نو څنګه یې کوو یا یې داسې راخو یا وله داسې دي کور کو پل دی که نه پورس دی. دغه شان اوبه په پلانټ کې بره بوتل هغه د چا کار دی هغه پورس ته موږ څه وایو ټرانسپیریشن پل. اوس دا کله کېږي چې کله په پاڼه باندې سن لایټ پریوزي دلته د پاڼې نه اوبه لړلې بار نو دلته اوبه کمې شوې که نه نو دا پاڼه څه وکړي د دې اوبو کمی پوره کولو لپاره د دې سټیم نه اوبه راخلي نو په سټیم کې اوبه کمې شوې د سټیم د اوبو کمی پوره کولو لپاره د جړو نه یا د ساین نه اوبه داسې راخلي زایلم که نه نو په دې وجه د اوبه د جړو نه پلانټ طرف ته په بره باندې ځي او دې پروسس ته وایي ټرانسپیریشن او د چې کوم پورس د کوم طاقت په ذریعه کېږي هغې ته وایي ټرانسپیریشن پل. تر دې ځای پورې پوه شوې؟ ښه آخري پوینټ دی ویلټینګ. ویلټینګ څه ته وایي چې کله دا بوټي مړاوي شي لکه تازه بوټي او هغه مړاوي شي د دې پروسس ته څه وایي ویلټینګ. ویلټینګ دا کله کېږي چې کله واټر لاس ګریټر دین واټر انټیک چې بوټي څومره اوبه جذب کوي د هغې نه زیاتې لاس کوي د ټرانسپیریشن په ذریعه د پاڼې نه اوبه زیاتې وځي او بوټي ابزاد کوي جذب کړي د ساین نه اوبه لږې جذب کوي دا روټس دا پلانټس نو په دې وجه څه وشي هغه پلانټ ویلټ شي مړاوي شي نو دې پروسس ته وایي ویلټینګ. تر دې ځای پورې پوه شوې؟ د چا څه کوېسچن شته؟